شاعران ملګری ناست دي، ډېر قدرمن ملګري ناست دي. د دوی مخ ته زه غواړم یو نظم ووایم. د نظم عنوان دی پښتون شاعر. وایي پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله، پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله، ویلې خفه نه شې څه داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یې او د مینې کیسې نه پېژنې، د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژنې. چیرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا، یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا، یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا، یا خو مې چیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کا. چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکه، یو دوه زما په دې نارې غاړه غزل ولیکه چې زه ډډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي، زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وستایې زما د مخ سرخي لالیا، بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیا. ما هم په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل، زړه خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل. ما ورته وویل لیونې د ستا ګیله په ځای ده، زه یې منمه د ستا هره یوه کیسه په ځای ده. دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی، دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی، هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی. خو زه څه وکړم پښتون یم خیاره درومي، قسم په خدای که مې په خوله د عشق ټپه را درومي. څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي، ما ته د وران وطن تصویر اجازت نه راکوي. چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي، هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي. چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي، د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي. هغه د پلار په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي، هغه د مور په سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي. نه نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخي یادوم، په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم. اوس زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم، که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم. اوس ته خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم، که د کونډو بورو میندو فریادونه یاد کړم. اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم، که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد. ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي، دستي مې زړه ته ړنګ کنډر کنډر کورونه راشي، خیال ته مې هغه لوټې لوټې بازارونه راشي. اوف بیا په خیال کې د خپل کور رنګ دیوالونه راشي. زمونږ په لر او بر افغان کې یمتونه جوړ دي، په هر یو کلي یا هر کور کې متمونه جوړ دي. مونږ خو په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي، له جنازو نه مو سم لوی لوی کتارونه جوړ دي. د کلي پیغلې د بېلتون په رنځ رنځورې ژاړي، دلته په هر یوه کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي. ستر یې ماتی په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي، ټکرې یې پاتې دي په منډو ځي سرتورې ژاړي. بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي، په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي. اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم، د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم. اوس ته خدای چې زه د ستا نتکې چرګول یاد کړم، کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم. څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې خپې واړوم، څنګه په دې سویو اندامونو باندې خپې واړوم. ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي، د خړ کمر شهیدان پل په پل پیغور راکوي. چې د شهید ارمان چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم، چې د مورکۍ په دعاو چت لاسونه وینم، نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم. د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم. لا خو مې هر ته تڼۍ واړه دشمنان ګرځي، زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي. ما د طاهر د وړه د سوي بدن پور وانخیست، ما له تر نن بدل د ګران هارون بېلور وانخیست. ما له د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي، ما د عارف غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي. لیلا ما وبخښه خالونه وربل څنګه یاد کړم، لیلا ما وبخښه خالونه وربل څنګه یاد کړم. ستا نری غاړه سرې ورشنډې چرګل څنګه یاد کړم. تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل، د کونډو برو ځورېدلو یتیمانو بدل. تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلي وطن، د باروتو په ور وړي ته وسوځېدلي وطن. زه مې چې بېرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم، تر څو چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم. زما نه مه کوه لیلا د شنو خالونو تمه، د ستا په حسن د غزلو او شعرونو تمه. بیا لیلا سوړ اسویلی وکړ، بیا یې دا وویل
په عاجزي یې غرې ونیولې په ژړا وویل چې اوف ما ماف که ګیلې بس که ګیله منه یاره دلر او بر افغان ولس په دردمنه یاره دلر او بر افغان ولس په دردمنه یاره